پا چرته دی زکار لزم بچی نن نتن د جمعې روز د کار لمه د ما سره گیم وکړه نو بچی چې زکار لنه زم نو ما خو به بوس د کار نه وباسي ته چې اره جمعه باندې جمعه ته دی او چې کلر نشي نو تا الله پاک جمعه لنه روح کی.